مونږ یو کبیل فرض پدی ورز نبی علیہ السلام پیدا وی خچون کی وفات پدی ورز ری ظالمانو پدی ورز گڑاگانی کوي داد مسلمان کار دے کدار شیطان کار دے ہاں دار شیطان کار دے شیطانی حرکتونه وای کوي شیطان بد نبی علیہ السلام په وفات خوشالی کی که مسلمان به خوشالی کی شیطان خوشالی کی دا شیطانی کارونه دي صحابه باندې په مدینه کې په امت مسلمه په نبی علیہ السلام په کور باندې دا غم دي او ته په بازار کې غړې کی تاله شرم نه درځي تا بازار سجاو کړی دي په لایټینګ باندې تاله شرم نه درځي په دې ورځ باندې تا دکړې او باجی راخستی تاله شرم نه درځي تاریخ نہ دے معلوم دا مولا بدبخت د خپل دکانداري د پاره تا ته ولی نه نه بیان هي چې په دې ورځ باندې سمره د غم درنه ورځ و چې تا ته دا ډرامه جوړ کړ چې دا د عيد میلاد النبي ورځ د عيد میلاد النبي کپ اسلام کې وې نو کم از کم په دې حدیث کې نو په کار چې یو حدیث راغلی چیرې دومره نه کاته مونځ دې یا دا ټیم به کې یا په دې طریقه به کې یا په دې ورځ به دا کارونه کول غواړي ولی بیا پدی کی اختلاف دے ولی دو امت دیر علماء وی دا بدعت دے زکا دا دین ندے چی دین ندے نو زکا پک اختلاف دے چی عید الفطر دین دے دیو مسلک اختلاف نشتا وڑکی اختر چی غٹ اختر دین دے دی چا اختلاف نشتا دا دین ندے زکا دو امت لویلی علماء پی کتابون لکلی او نن متازو جمعی خود بے دا دیر علماء واوری تر دا سعودی دا مشایخ پوری چا غیبا نن پا دی بدعت بانے رد کئی دا ہر ممبر نخب پا جرعت پی رد کی زکا دین ندے چی دین وے دا کم عالم جرعت کے دا دمرا مجال پچا کے دے چی اگر دی راو لگی گی دین مانے دی ردو کی دا دین ندے دا بدعت دے دا دا دین پا نم پا دین کی اضافہ دا دا نبی علیہ السلام فرمائی لی فہو رد دن دا آغا قبیلے ندے دا دا اللہ رب العالمین پا نزمانے رد دے دا انسانم رد دے دا دا جہنم لارا دا اول آغا بدبختا چل دی محفل آغازی کو اغو خو پی دی عید نم نویخ ہے خود دی گمراہی بنیادی کے خو اغو دی عراق دی موسیل خار گورنر مظفر الدین بن اربل مظفر الدین بن اربل پا بارک تاسو تاریخ کیوں گو رہے دی پا بارک رازی داڑی انتہائی مصرف اسراف کون کے دی حکومت خزانہ لٹ کون کے انسان پا معمولی پروگرامونو باندی پیسی دا مسلمانانو بیت المال دڑکون کے انسانو پیسی بیٹی ری تباہ کولی دا قوم پا معمولی فنکشنو نا بے کول پروگرامو نا بے کولی مجالس پہ جوڑاول نمی ڈیر بدو دید پارا ار زمانہ کی دا درباری مولیانی دا غلط دو نمبر مولیان ار چاکی ایک نمبر دو نمبری دا پا ار چاکی مولیان کی آغا زمانہ کی عمر ابن وحیہ پا نم باندی یو مولاو آغا ورطوی علی چی آسی خون دیم نم بد دی راش از برطا دیس یو ناشنا لارا وخی ما چی داستا با شوقم پورا کی گی دا خرچی با موکی آغا نم بدیم خی آغا ورطا سنگا چل لی چی زبا خرچم کوم آو خلق با دی بدنام کردی مو خرچا با کوم آو بیو بیم صفت کی گی نویلی کی گی بزکا چی دا نبی علیہ السلام نم با بی پروتی کنا لیبل با دا نبی علیہ السلام دا پیدائش بار ربیع الاول باندې تر اوله کا مجلسونه جوړاوا رقص او ګډاګان والا راغواړه وینند خوشاله ورځ ده د نبی علیہ السلام د میلاد محفل کو په دغه وخت کې په لاد عید نوم نو کې خو دې شوه بدا ظالم راو لګی دا بدا تر دې پوری په تاریخ کې راځي اسونه په کې حلال کړه چیلی حلال کړه ګډانې حلال کړه حلواګانې پخې کړې او په ملک کې چې سق اسما رقص او سرود والا او ډمان او ډمی وي دا را ټول کړه او مجلسونه او دکړې او باجې شروع شو دا کم سنو دا سنو 604 هجری تاریخ وګورئ په دې موضوع چې کوم علما او کتابونه لیکلي اره او چت کې به تاریخ وګورئ شپږ سوا سلورم کال د هجرت د نبی علیہ السلام یعنی شپږ سوا کال چې پوره شو 600 پورې شپږ سوا دیسه شوې ختم شپږ سوا دیسه شوې شپږ سوا دی ختم شوې د نبی علیہ السلام د هجرت شپږ سوا دی 601 نہ کم صدی شروع شو وما 601 نہ کم صدی شروع وما صدی په وما صدی په ابتدا کې 604 هجری شپک سو سلور م هجری اول دا محفل جوړ شو او به کال په کال دا جوړی دا د اغاز نه شروع وشو وشو او ورو ورو دا بدعت خوریدا رستو وسره بیا
ما در تمخ کی ویلی کنا چونکہ د نبی علیہ السلام د پیدائش گورا پا ایس یو صحیح حدیث کی تاریخ ندے معلوم سو کم دا من پا چیلنج سروا یو مولا کی دا جرعت نشتا زکر دا زمان گا لگے ریکارڈنگ کی گئی دا بیا خوری گی الحمدللہ دا من دیر پا جرعت سر دا خبر رکھو دا اللہ بفضل دسی پا مخدس مکم مولا نشتا چاگت نبی علیہ السلام تاریخ پیدائش پا اتفاق پیدا گیج با دیورس پیدا ہو ذکر دے دی دین سر سر دغه نشته دی واسطه لکه دا دین کی ضروری خبر نه پیغمبر پیدائش ورځ معلوم اول که ضروری وی قسم په الله چې په قران کې براغله په الله می دی قسم وی چې کدا ضروری خبر وی کې دې شی په دینوم یو صورت هم نازل شه چې صورت ولادت مصطفی صلی الله علیه وسلم دا صورت دی په اړه د ولادت د مصطفی صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام تاریخ پیدائش نه دی معلوم دیو جن کتابونه روچت کوي سوک بیو تاریخ ہے دے پدی تاریخ پیدا دے بل بوئی پدی پیدا دے بل بوئی پدی پیدا دے سو کوئی اٹھ ربیع الاول دے سو کوئی نو ربیع الاول دے سو کوئی بارہ ربیع الاول دے بعض تو کہ نورم ویلی ڈیر خو مشہور چکم قول دے او علماء ور لڈیر ترجیح ور کئی دا غا روایت اور سندونو پا وجہ اٹھ ربیع الاول دے چی پیدا پا دغا خود بارہ ربیع الاول پا وفات بانی بیا ٹول متفق دی چی آو پا بارہ وفات شوے دے اے چلو یو بلا خبر بوک دا خبر په دې ځای پریږد ثبوت خو نشته دی د نبی علیه السلام په بار تاریخ ته پیدایش ثبوت خو نشته خو موږ یې چلو تنزل کو تنزل کو د خپل خبر نه لګ را کوزیږو خکته دا سی به وکړو موږ به وایو چې زه بس پیدام په دې شو وفاتم نو په یو ورځ کې چې خوشحالي او غم را جمع شي مثال د غم اثر ډیر که د خوشحالۍ اثر ډیر ها اللہ مکا اللہ مکا اللہ دے دیسے وقت پتا سو ٹولو کی پیچھا رہا نہ ہوئی پیس مسلمان چی وادو رزی او تا تا پکور کی مڑے رش او دا وادو رز دے دا او اللہ مکا سوک ستا قتل شی یا سوک ستا دا کوری و مشر مڑ شی وفاد شی خلق سوی وادو پس بدل شو سو خوشحالی کولی شی سو خاندلی نشی پاتی لانور خوشحالی بس سو یر ہوئی اگا دا خوشحالی ٹول اثر ختم شی منگویو کبیل فرض پدی ورز نبی علیہ السلام پیدا وی خچون کی وفات پدی ورز ری ظالمانو پدی ورز گڈاگانی کوی دا د مسلمان کار دے کدار شیطان کار دے ها در شیطان کار دے شیطانی حرکتونه وای کوی شیطان به د نبی علیہ السلام په وفات خوشحالی کی که مسلمان به خوشحالی کی شیطان خوشحالی دا شیطانی کارونه دا تاسو کوی زکه دا تاسو ټول منای دا سوک چی دا کارونه کوي دا غی کتابونه کې لیکلی چې په دې ورځ باندې نبی علیہ السلام وفات شوی دی او څومره غم راغو په دې ورځ تاته پته شته ته د نبی علیہ السلام د وفات واقع خو لګر اوچت عائشه رضی الله تعالی عنها چې کله د حجرې مبارکې د نبی علیہ السلام دننه نه اواز ورکو صحابه وتا چې خوږ نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو الله اکبر دا په مخ د ځمکه وي د ټولو نه لوی د غم اعلان دا اے مسلمانان استاسو نبی وفات شو سوک چاہتا ہوئی پلار دی وفات شو قسم پا اللہ سمرا دا غم خبر دا سوک چاہتا ہوئی مور دی وفات شو سوک چاہتا ہوئی رور دی وفات شو سوک چاہتا ہوئی استا استاز وفات شو واللہ چی من پا دی وقت کی دانو شو برداشت کولے پا آغا ورز زمان دا زرن یو اللہ خبری دوڑای و بم زرطا نکی گی پا زرن بانی میولوی غوٹا پرتای دا خبگان دلاسا چی غٹ غم را غلے نو پا کائناتو کی دا ٹورنا لوی دا غم اعلان داو چی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو انس رضی اللہ تعالی عنہ چی لس کالا دا خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم خادم پاتے شوئے دے آغا فرمائی پا اللہ می دے قسم وی آغا ورز نزیات دا خوشالی او دا رنا ورز منگا نو ولی دلی چی پا کم ورز نبی علیہ السلام زمان مدینی ترات لو چی نبی علیہ السلام کم زینہ ہجرتو کو دا مکینہ او چر ترہ داخل شو دا پا دنیا کی دا ٹولن رنا والا و دا خوشحالی و رزوا دا مدینہ خیستخ کاری دلا و پرقی والو دا نبی علیہ السلام دا وجنا زکر باز انسان دمرا مبارک و دمرا یو خیستہ انسانی چی مجلس تراسی ہے ٹول زی پی خیستخ کاری خلقو پلانے را گلے دے خلقو مغت گوری دا جماعت پی خیستخ کاری چی یو غٹ شیخ مثلا دل تا اس راش یو جلسی تراش یو شتیج تراش ٹول خلقو تا سی گوری پلانے شیخ سی برا دا پروگرام پی خکولش تاسو سوای چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم یو زمکه ته تشریف ویسی او داغه مبارک قدمونه پکې خو دی شي سمره پړق به وي غزمکه سمره خوان به پاک ورځ باندې انس رضی الله عنه فرمای په الله می قسم چې په کوم ورځ د مدینه په کوڅو کې چغې شوې چې نبی علیہ السلام را ورسید زمنګ وطن ته د دې ورځې نه د خوشحالي ورځ د دې ورځې نه رڼا والا ورځ مونږ کله نو ولیدلې په خپل جون کې
او په الله می دی قسمی کده هغه ورځ نه زیاته تور او د غم ورځ بم چرته لیدلی په کوم ورځ چې دا आवाज وشو چې نبی رسول الله وفات شي دا مدینه وي تک تور شو سترګې را باندې تور شو هر سر را باندې بد لګیدل مدینه ناشنا شو دا هغه مدینه نو چې موږ پکې شپې تیرې کړې وې دا هغه مدینه نو چې زه پکې پیدا شوې وم دا هغه مدینه نو چې هغه ما پکې لوبي کړې وې دا هغه مدینه نو چې په دې کې زما خاندان او زما ملګری وو ما ته بل شان ښکارېدل دا مدینه چې خوږ نبی صلی الله علیه وسلم د وفات مو اورېد صحابه کرام رضی الله عنهم بازي وې د سیو چې وې فوراً د خپل کار پرې خو د کیناست وې پاسې دې نشو بعضی صحابہ دے سیو دا اگوی خلے بندے شوی پاوی کہ یہ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دے صحابہ کرام فرمائی عثمان پا دیو رس خبری نشوی کولے چابا چی تی تپوسو کو اگبا جواب نشور کولے اشارہ بے اوکڑا لا خلے میں کار نکے نن زمان جبا کار نکے دا دیر غم دلا سکل پا انسان دے سکی گی چڑیر غٹ غم راشی سڑے خبری نشی کولے او دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ مزغو دماغ دمر و دنگل جذبات و کرام و دیری منی دی نبی علیہ السلام نا دا وازی نشو رید لے اخو جذباتی و جلالی انسانو تو ری را وقت کلا وی پا اللہ می دی قسمی کد چا دا خلینا می واو رید چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوی دی نن بد عمر تو را دا غن دا سر قلمی صحابہ کرام یو عجیب کیفیت دی طول بس یو عجیب من کیفیت دی په دې دوران کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه را ورسید الله اکبر دل الله دا حوصله زکه ورکړه کني د زړه ډیر نرمو په کار دا و چې دې په دغه ورځ باندې بالکل د بدن کار نه کولې خو چې ګرستو د امت مشری د ته ملاویږي نو د الله دا زړه راکلک اول لاړو دنه د خپل لور کمرې ته د نبی علی السلام جسد مبارک چې کمزې کې پروتو او د نبی صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک نه کپڑا لری کړل خپل یې کړل او سترګو نه اوخ کې لاړلې او دای او فرمایل الله رب العالمین په ارچا یو مرګ لیکل او ای زما خوګ نبی په تاسو یې لیکل او نن در باندې راو او غینه بعد بیا به هر روت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه حدیث د بخاری رو چت کا د صحیح مسلم دا حدیث ټولو کتابونو کې دا خطبه شته د ابو بکر صدیق رضی الله عنه به هر روت ملګرو ته وی ملګرو اوس دل الله دا زړه د شکلک کچھ پدی ورس دی اوس خطبه کولای شي زکه دی د امت خلیفہ دی د نبی علی السلام نه بعد اے ملګرو لک سات کی نه عزت درته اوسو خبرې کو ملګرو ټول کی نه است خاموش صرف عمر فاروق رضی الله عنه ولاړ دی او اقشانې تور پلاس کی عمر کی نه کنه تم لک کی نه اوسو خبرې و او اذن کی نه مو خزو دې پرې دی ملګرو ته ودرېګه بس خطبه شروع کړه ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره او په دې کې آیتونه ولسته د قران چې په هغه کې د نبی صلی الله علیه وسلم وفات ته اشاره شوی و چې نبی علیه السلام وفات کړي وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين چ څنګه دایتونه ولسته او انک میت و انهم میتون اے نبی تاسو باندې به مرګ راځي وفات به راځي او دا ټول خلک به مړ کیږي مرګ به پارچا راځي او دایت ولسته چې وما محمد الا رسول نه دی محمد صلی الله علیه وسلم مگر د الله یو رسول دی نه الہ نه دی معبود او الله نه دی چې مرګ به پینر رسول دی او رسول باندې مرګ راځي قد خلق من قبله الرسل یقینا د دې خوږ نبی نه مخکې ډیر رسولان تیر شوی دي افا ایم ماتا آیا کدا نبی وفات شي په خپل مرګ باندې تبعی مرګ باندې وفات پر راشي او قتل یا دا اوجنه شي د کافر د لاس باندې شهید کړي شي ځکه جهادي پیغمبر دی نو ان قلبتم علی اعقابکم اے مسلمانانو به تاسو دین نه وړي چې بس نبی علی السلام دنیا نه لاړو مونږ هم دین پرې خو دو نه دا سی باندې کوي الله مخکې نه اترا لګل ذهن سازی کړي و د دې امت ګور کده دی نبی صلی الله علیه وسلم د وفات یا شهادت ته وجنه سود دین نه واوړی د الله له zarar نشي ورکولې و من ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين او زرد بدلب ورکه الله شکر گزار وتا شاکرین معنا مفسرین دل تکي سوق دي الثابتين على الدين کم چې په دین باندې ثابت قدمي په هر حال علي رضی الله عنه فرمای وي ابو بکر صدیق د شاکرین نه دی پدې ورځ غزلوي کلک حوصله ونه غرزيده مونږ ته خطبه را کړه
دا آیتونه چې څنګه عمر فاروق رضی الله عنه واورېدو، هغه مضبوط انسان، هغه تکړه انسان، هغه قوي انسان، هغه عبقري انسان، خپو کار پرې خود د عمر رضی الله تعالی عنه خپو نور هغه نشو ټینګولې، وې زما د خپو نه طاقت ختم شي. بیا په دې حقیقت پوه شوم چې نبی علیہ السلام وفات شو، چې کله مې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د جبې نه دا آیتونه واورېدو، عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي د نبی علیہ السلام د ډیر محبت د لاسه او د دې اواز د هیبت د لاسه زما مزغو دومره دنګلیو چې دا آیتونه مې د ذهن نه وتلیو. چې کله ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا آیتونه ولوست نو زما ذهن کې راغله چې الله اکبر، دا خو مخکې نه مونږ ته الله ویل چې نبی علیہ السلام وفات کړي. او بیا هغه وخت راغو چې کله انس رضی الله تعالی عنه فرمایي من کله په خوب نبی صلی الله علیه وسلم باندې خاورې راوړلې، قبر مبارک تیار شو او مونږ را واپس شو، نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه خوږه لور د نبی علیه السلام ټول اولاد دغه په ژوند کې وفات شي، صرف د ایوتی پاتې شوی فاطمه رضی الله عنها دا مور پس شپږ میاشتې پس بیا تللې. نبی علیه السلام ورته ویلي لورې ته به ما پسې اول راځي، دې ته د خپل مرګ اطلام ورکړې وه، او دې مور ته ویلي ته به ما سره اول ملاوېږي. جړلی یو ځل بیا یو ځل خوشاله شو. هغه فاطمه رضی الله تعالی عنها انس رضی الله عنه فرمایي په موږ صحابو باندې آواز وکړلو، اطابت انفسکم ان تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب، ستاسو زړونو دا څنګه برداشت کړل چې زما په بابا جانم خاورې راوړلې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم. صحابه کرام ټول وخ کې روان شو سلګو ونیول، موږ ورته چې دا الله حکم او ستا بابا جان موږ ته دا تعلیم را کړی چې څوک وفات چې خخې به کني، زمونږ زړه دا نه غوښتل چې په خوږ نبی صلی الله علیه وسلم خاورې راوړ. دا د نبی علیه السلام د لور حال دی چې خپل پلار باندې خاورې راړول نشي برداشت کولی. او د هغې په باره کې بعضې روایتو کې هغه اشعار راځي، اگر چې بعضې خلک یې په سند کې کلام کوي خو دغه کم روایت مې چتل دا صحیح روایت وي، صبت علي مصائب لو انها صبت على الايام سرنا لياليا. فاطمه رضی الله عنها فرمای نن په ما باندې داسې غمونه راغلي دي کدا غمونه چا په ورځ باندې ورواچو درنا به ختم شي تر تیار بشي. په صحابه باندې په مدینه کې په امت مسلمه په نبی علیہ السلام په کور باندې دا غم دي، او ته په بازار کې ګړې کې تاله شرم نه درځي، تا بازار سجاو کړې دي په لایټینګ باندې تاله شرم نه درځي، په دې ورځ باندې تا دکړی او باجی راخستی تاله شرم نه درځي، تا ته تاریخ نه دی معلوم، دا مولا بدبخت د خپل دکانداري د پاره تا ته ولې نه نه بیانې چې په دې ورځ باندې سمره د غم درنه ورځ وا، چې تا ته دا ډرامه جوړ کړ چې دا د عيد میلاد النبی ورځ ده. ما درته ویلې اول دا مجلس چې جوړ شوی صرف د محفل میلاد په نوم جوړ شوی، او هغه نه پس رستو پکې به د عيد ټکه شامل شي چ عید میلاد النبی اختر د میلاد النبی صلی الله علیه وسلم. او اوس پکې سوې اوس پکې کم ټکي شامل کړي جشن شاباس. ما درته وخت ځکه ویلي د بيدینۍ نه خبردای چې کم شه دین نه آی کې به وخت پوښت کیږي جدت برازي پای کې به اضافه راځي د ځان نه، او چې کم اصلي دین پای کې د ځان نه اضافه ته ضرورت نه وي، اپ خپل اصل خلک کوئی کنه وې دا اصل سیز دی او دای کاپی ده اله کزما به خبر پويږي کنه پويږي ودا اصل لے او دے فوٹو سٹیٹ دے دا اصل قیمت زیادی کرے فوٹو سٹیٹ یو اصل دین دی اصل او یو دا چ رستو پک ما او تا او بل بل پک سب شامل کڑی دی یو دا دے او دین لیبل ام پہ لگا والے ملا وٹو نہ دیو پاگیم دے دین لیبل لگا والے دے دی تبی دعات وے او یو مولا بدبختہ سپنگیرے دے دین دشمن د پنجاب یو مولا دی بدبخته پته نه لګی مخی تور ته سوق ناشتو ماته چا کلیپ راولې غلو لګیا دی یو ډرامایي انداز کې خلکو ته سوې او یرا او یو وهابی او ایک وهابی تا و نه ایمان را تا عيد میلاد النبی کو اس کو بدعت کہہ رہا تھا دته وی بدعت و ایما ورته چې وای ما ته وی و یاره مولانا سی بوی را تا وای چې د بدعت دته و چې د نبی علی السلام زمانہ کې نو او وس خلک کوي وې دته بدعت ما چې خا ما چې مولانا سب کړه او جاو د ډرامې ته ګور او چې مولانا صاحب چې سره باندې کې مې چې کړه او جاو ودري ګل او چې ودري دو او مورته چې مولانا صاحب آپ کے اس سر سے لے کر اس پاؤں تک آپ نبی علیہ السلام کے دور میں تھے، تے نبی علیہ السلام زمانہ کی وی دے سر نہ والے خوب پرستا دا وجود وو وی غل چنا وی مورته چې بتم بیت عتی بیا دې تر ڈرامو وی کنو دې تو دین سر دسی ایبلیسان
داسی دجالان دا پا ار زمانه کی ما در تزک وختي او ټکی ویلو په حدیث کې دا آیات کوي نبی علیہ السلام سفر مې من احدث فی امرنا چې په دین کې زیاتای پس کې چې په دین کې د ځان نه یو سیز ور زیاتای دغه ته بدعت په دین کې د دین په نوم کله وتا ته وای ولی دا لوټ سپیکر خو بیا بدعت ده دا ټایم چې جمعات کې لګوري دا خو بیا بدعت ده دا لایټینګ چې دا تا دا راډونه لګولي وسې دا خو بدعت ده پکی دی لګولي دا ماربل دی لګولي ورته دی ماربل ته چا ویلی دی چې دا ګینی سنت دی یا واجب دی یا فرض دی چا ورته ویلی دا ماربل لري کوم موږ مونږ کو الحمدلله خو صرف یو سہولت ده دین هم موږ سره دین کې هم داخل نه دی ګڼلی دا دی مایکونه ته چا سنت او واجب او فرض کوم مولا ویلی او دا ته چې سکے نو تا خو په د دین نومې خې دې ته دا جنت لار ده بلکې د دروغ یو روایت جوړ کړي په دې ورځ کې ډیر خوريږي په دې فیسبوک باندې ډیر دروغ خوريږي یو دادا چې وای چا چا ته ویل چې ربی اول میاش نوې شو فلانی تاریخ باندې اول تاریخ دی وای دا انسان به جنت ته ځي دا جنت ډیر آسان کړي پته لګي دې خلکو کم جنت دې زدا ایرانی یو خو هغه جنت دې چې الله تعالی تیار کړي او کینې شپې چرته کمبل زکه جنت جوړ کړی په دې خپل مزغو کې هغه الله رب العالمین چې تیار کړی قسم په الله غ جنت په اتباع د نبی علیہ السلام ملاوي د نبی علیہ السلام په تابعداري ملاوي اخیری خبره درته کوم هغه دا چې مون صرف په بار ربی الاول د نبی علیہ السلام د تذکرو قائل نه او دی خو نبی علیہ السلام نه یادای دی خو تشګړی کی او ټکړی دی او باجی دی او ګډاګان دی او الواګان په لټونه سپا کيو هغه چاول دی او خوردی دی او دا خوري لګي یو ناشنا د پیسو د هړپ کولو مختلفه طریقې دي کنه یو کاروبار روان دی موږ وایو راشه الحمدلله مسلمان مؤمن هغه دی چې دا بسار او ماخام او شپه او ورځ د خپل خوګ نبی صلی الله علیه وسلم تذکرې کوي دا څه ده کنه دا نبی علیہ السلام سره محبت ده دی نبی علیہ السلام صرف پر ربیع الاول کے نہیں آدے صرف پر بارہ تاریخ بے نہیں آدے دا کاغذی دا جعلی عاشقان دا دروغ محبت کون کی منگے اصل محبت دا نبی علیہ السلام سر دا دے چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سنت و عملو کا دا دی خلقو چہ گورے دکڑے و باجے چہ وہی دی قوالیانو تا گڑی گی اول خواہ قوالی کم دا شرک الفاظ و شرک کلماتی خرافاتی اب بیایو گورا د دوی ټول اعمال به د سنتو خلاف د دین خلاف وي هم دغه خوږ نبی صلی الله علیه وسلم په نوم چې لګي دا ګډاګانې کوي دغه خوږ نبی حدیث ورته بیان کوي بیا سوي وای زه ځاله کده حدیث نزان سره سنبال کده زمو مسلک کې نشته لازم مشرانو نه دی لازم مذهب کې نشته د څه ده کنه دا بیا خو د نبی علیه السلام سره د محبت دغه حال نشي دغه په حدیث باندې عمل کول ته تیار نه دی صرف دغه په نوم باندې دکانداري کول یو بازار ګرمول صرف دې ته تیار من وایو هغه انسان مؤمن نه دی او دا زما نبی فرمایلی صلی الله علیه وسلم حدیث انس رضی الله عنه ده والذی نفس محمد بیده نبی علیہ السلام وی قسم وکړو په هغه ذات مې دی قسم چې نفس د محمد صلی الله علیه وسلم دا هغه پلاس کې ده لا یؤمن احدکم پتا سو کې یو کس مؤمن نشی کېدلې حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین ترسو پوری چې دا ما سره محبت ونه کی نبی علیہ السلام سره فرمای قسم دې کوم مؤمن شه سو پوری چې ما سره محبت ونه کی د چا نه زیات د چا نه ها د خپل بچو د خپل مور پلار او د ټولو خلکو نه زیات شه ټول دنیا یو طرف تش او بل طرف ته زما استاد خوګ نبی صلی الله علیه وسلم حدیث ته تک یوازې په دې حدیث په عمل کړو ټول دنیا پروا به نکه او الحمدلله د قسم طریقه د الله فضل په دې لار کې چې څه قسم قربانيان دي ان ته چې کم قسم قرباني دي الحمدلله دا به د مرګري په دې منهج ور کوي د الله په فضل دي ته وي د نبی عليه السلام سره محبت چې کله ته کله خپه او کله ته ولس خپه او کله ته پلار او مور خپه او کله ته ورور او رشتہ دار خپه ولې لکه دا تابانه سچلو شو نوې لار دي اختیار او ته د نبی عليه السلام سنت باندې عمل کوما څوک سره غم خادي پری دي دي ته وي مؤمن دی ته وی مؤمن دی ته وی د نبی علیہ السلام سره محبت کوونکې چې پیغمبر په سر باندې د خوب نبی صلی الله علیه وسلم په سر باندې غیرت او ننګ کوي نه دا چې خوږی ورجی په خوري او د لوګانو په لټونه په صفا کوي
نبی علیہ السلام پر سنت و بانی غیرت کئی، لوگی تیرئی، تندی تیرئی، دخ غم و خادو بائی کاتون برداشت کئی، خلق ورطا ملی و جنازی پریگ دی، خلق ورطا ودون پریگ دی، خود ایک کلک و لار دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سنت و بانی دا دے نبی علیہ السلام سر محبت کون کے کہ قتل غواری الحمدللہ. اللہ رب العالمین دی منگا پرشتیا و سر دے نبی علیہ السلام سر محبت کون کے وگرزے. اللہ رب العالمین دی منگا دے بدعات و خرافات و دے گمراہون محفوظ و ساتی. اللہ رب العالمین دی منگ پا دین کے دے ملاوٹ کولو نبچ کی، دا دے عید ملاد النبی پا نمبانی دے زاننا جعلی خرافی چکم عید جوڑ شوے، اللہ رب العالمین دی امت مسلمہ دے دین محفوظ کی. دا خرافات دی، دا بدعات دی، دا گمراہی دا، دا دین ازان ساتل پکار دی، او کم چی اصلی دین دی اللہ دی پی منگ پویا کی و بیادی پی اللہ سبحانه وتعالی دا عمل کولو توفیق را کی. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر